یو عہد بکو اس کی تکلیفوں کو اعلان ودرې دا په ریکارډ راځي ګوره دا دنیا ته دا یو میسج ورکوو موږ دا عهد کوو چې دا رب ذوالجلال دا موږ عهد اروي ابینی چې موږ د دغه مروت کوم جائز حقوق تی قانونی آئینی شرعی حقوق مدی ایغا پارا با موزا ہمیشہ دے پارا تیار ہوں ہر قسم قربانی با ورکو دیتا سو موزا عہد دا عہد دری اور بتا تیار دا رب ذوالجلال حاضر و ناظر دا چه موش دے دغ مروت کوم جائز آئینی قانونی شرعی حقوق تی ایغا پارا بمونار وقت تیاریو اور ہر قسم قربانی باور کو دا رب ذوالجلال حاضر و ناظر دا چمون بد مروت کوم سیاست پارٹی ڈلا ملگیری دوستی اخپلوی ہر سنا بالاتر مثبت مروت کوم جائز شرعی آئینی و قانونی حقوق پارا تیاریو ہر قسم قربانی باور کو نعرہ تکبیر